سامان جو وہ کم دے کے خود کم دے کمراٹ پلارا باندھ کم دے کم کم تیری گزا روان دل کا دخل کو کم دے اختر داولنے اور رضا اور زمون چې کوم دې دې مدن په دې وجه باندې رش زیات کم دي خو کافي لاره مو وال تاسو کوم 9 بجې مون را روان شو او اوس 2 بجې دي اوس لا کوم نه ته کوم دې لا ټیم شته ته لا دې دې مو په باندې پر دا غرونه یو غره ډېر زبردست غرونه دي دا غره ماشاءالله ډېر ښه څه دې جی تیار شوی یاد سامان رو بین لجکم دا تیار شو او خوشبو آ گیا بس کم نے خوشبو ہی لرا پرے کھا دا او گرے خوشبو ہی لا کم درا پرے کھا دا ایلم چکم کا کچھ بھی رہ رہے ہیں امیر سے برو جو کہ مزہ مزہ شتے ہاں بس ایک خرشا بولا یہ ہم بغیر ہوا تھا ہاں وار تو گرون ناستی دی شیش تیار ٹیٹ فراک کرے دا سڑے دے زان لگو تے چھٹے نے امبار کرے دے چھٹے نے امبار کرے دا بیخی نے دے دیو سوا اسامہ مناسب اسامہ آجائی کی مزیدار ہے دکھنا ہمارا خان چکم دے رہا ہوتا ہے دو سین جی رابی آلے دو سین جی زوس واپس امیر سے چکم دے چٹی رہا ہون رکھا سانجی ہون چکم دے رہا دے گاڑی تا بہت کاش راتیش کاش اون لال راتیش کاش بکی شاد آباد شو راتیش کنا مڑا گڈ لاڑ تو شاد آباد ظالما حضور ډیر زبردست دی او ګره تاسو ماشاء الله ډیر زبردست دی روانه غد بس اوس خپل لین کوچ ته کوم دی خیجو روحانی وہ سامان مامان چکو کم دے آگا پتی دوں سامان جو وہ کم دے کے خود رہا تو بر تا سو بر دیر وردہ زیدی ماشاءاللہ پم کی ادری دو جان مو سیٹ را سیٹ کو پم کی دمی دا پار لکسا ادری دو بیا سیٹ کو نو روانی کو بیا زی چکم دے لک پاتے دے دونا سات چکم دے نہ لگی کاشم چکم دے شاتا ولاڑ دے پتہ نہ دے اغم پلم برک ولاڑ دے وس لگ زی پاتے دے بس کم از کم بس گھنٹہ مزل بپا جی دا واشا اس کو انشاءاللہ وہ رسو دیجیے دا عزیز کی بھی دا